د یار غمه خو زما زړه کې اوسېږه د یار غمه خو زما زړه کې اوسېږه هسې هم د ستړو ځې شهباز ګړه ده بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو اوریدونکو، زه یم د بل اړیو میزبان ډاکټر ربستان مومن د کیمرامین اسدالله هجران سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. هغه شخصیت هم مجبوره کړی دی، ګیلې خو هم ته ډېرې دي، خفګان هم ته ډېر دی، خو نن به ختم شي چې دوی موږ تقریبا 6 میاشتې کړی دي او نن ورپسې راغلي وو په پروګرام کې راسره مېلمه دی او خاص کر مسافرو دپاره او زمونږ چې کوم مینوال دي هغوی دپاره به ترې ښایسته ښایسته کلامونه نظم اورو، غزل به ترې اورو. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نګاهو خو زه ستاسو د ټیم ډېره زیاته مننه کوم، ډېره زیاته شکریه هم ادا کوم چې تاسو رالی او موږ له هم وخت راکړو. موږ به ستاسو احسان منو ځکه چې دا تاسو د خپل پښتو ادب چې کوم خدمت کوئ دا د هر چا د وس خبره نه ده. پاتې شي یوه خبره دا چې د کړولو خبره والله که مې دا خوښه وه چېرې زه دومره لیټ شم. خبرې دې ټولې ټیک دي ډاکټر صاحب، چېرې وکړي دلو خو د الله او د انسان ټولنې د سوري لاندې کار کو. زموږ له الحمدلله موږ له د نثار مبارز په شکل کې مبارز مومن چې کم دی، د وصال مومن شو، حیران مومن شو، علي شو، غزل مومن شو، علي مومن شو. الحمدلله الله راله داسې ستاني را کړي چې د علم او د پوهې چینی دي، چینی ډېره زیاته زده کړه تي کو، ډېر خواږه ملګري مې دي، ډېر خواږه مشران هم دي. الله دې راته ژوندي لري. اول خو یو قطعه وایم چې بېشکه انشاءالله د یار غمه خو زما زړه کې اوسېږه، د یار غمه خو زما زړه کې اوسېږه هسې هم د ستړو ځې شهباز ګړه ده. او د یار غمه خو زما زړه کې اوسېږه هسې هم د ستړو ځې شهباز ګړه ده. او میلمستیا کې د زړه غوښې ورکومه، زما عشق کې اروا داسې مړه ده. مننه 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 مننه. او یو به زه چې زوړ شان نظم دی، نظم داسې دی چې د چنار د ونې لاندې مونږ دواړه چې به ناستو، د چنار د ونې لاندې مونږ دواړه چې به ناستو، ته به ما ته خندېدلې، زه به تا ته په کاتوم کله کله چې به یاره تا د ناز خبرې وکړم ابه ستا خبرې یاره ډېر په مینه اورېدلې. هغه تیر ښایسته وختونه د ظلمونو ګرد کې پټ شو، نه ته ما نه څه خبر و نه مې کړی څه اظهار و. هغه ښکلی وخت خیر نه کړي مونږ دواړو چې تیر کړی، او څومره ښکلی وخت تیر شو په مثال د څو لحظو. کاش هغه وختونه بیا وي، مونږ دواړه څنګ په څنګ وي، او نه به راشي داسې وخت بیا چې به مونږ دواړه یو ځای شو. د وختونو چاپېرچل کې پکې تش وي رانه ورکه، د رسمونو په توپان کې د امید شمې مې مړې شي، ګله ستا په انتظار کې دواړه سترګې مې ړندې شي. کله کله د یادونه د باران په شان وریږي، او څه یو ښکلی شانې وخت ورزوګانې مو ژوندی دی، څه یو ښکلی شانې وخت ورزوګانې مو ژوندی وي. د رواج سیلی چې راغله ارمانونه پکې مات شو، هغه وخت لاړو پناه شو، ستا تنخوا پاتې تنها شو. مسافر چې څومره مسافر د ټولو ته راغلی دي، دغه مسافر دپاره خو دام د 2018 یو غزل دی، الله دې وکړي چې خوښې شي. وړمه په زړه باندې غمونه پردی وطن دی، وړمه په زړه باندې غمونه او پردی وطن دی، را سره مل د چا یادونه او پردی وطن دی. او د ورځې ستړی شم ستومانه د روزۍ په تالاش، د ورځې ستړی شم ستومانه د روزۍ په تالاش، د شپې راځي چرته خوبونه او پردی وطن دی. او شعر دی چې وایم بچی به مې په څه حال وي او څنګه به وي، وایم بچی به مې په څه حال وي او څنګه به وي، هر وخت کوم داسې فکرونه او پردی وطن دی. او ماله به څنګه قرار راشي زه به څنګه خوشحال شم، ماله به څنګه قرار راشي زه به څنګه خوشحال شم، ما ته یادېږي خویندې ورونه او پردی وطن دی. او بل شعر دی چې دقه ملګري ته د ډالۍ چې چا غوښتنه کړې ده چې ویښته مې سپین شو د غربت بلا مې مړه نه کړله، ویښته مې سپین شو د غربت بلا مې مړه نه کړله، تیر د ځوانۍ شلو وختونه او پردی وطن دی. او خدایا د زړه زور مې اوبه شو په پردي وطن کې، خدایا د زړه زور مې اوبه شو په پردي وطن کې، د خپل وطن کړم ارمانونه او پردی وطن دی. او مقتده چې تنها د ژوند هره لمحه لکه عذاب تیریږي،
تنها د ژوند هره لمحه لکه عذاب تیریږي راشي او تیر شي اخترونه او پردی وطن ډېر یو ځل راته بیا ووایه ډېر زبردست تنها د ژوند هره لمحه لکه عذاب تیریږي راشي او تیر شي اخترونه او پردی وطن دی ډېر زبردست ډېر زبردست بلو یم خامخا ځکه چې څومره وخت انتظار زه هره ګناه اخلمه ګویان یې ماسکره مطلب دا زه هره ګناه اخلمه ګویان یې ماسکره ما وسپړه د خپو ناویزان یې ماسکره ډېر ښه ډېر ښه ای ما سره په جب کې افغانۍ وي او لونګو ای ما سره په جب کې افغانۍ وي او لونګو تو ګوره په کم کیس کې چالان یې ماسکره مننه ډېره مننه ای ما سره په جب کې افغانۍ وي او لونګو تو ګوره په کم کیس کې چالان یې ماسکره او بل شعر دی نه زما د چا سره هیڅ قسم بدي نشته نه زما د چا سره هیڅ قسم بدي نشته قاتل یې هم په تا باندې تاوان یې ماسکره ډېره مننه او بل شعر دی چې دا د بیخي ډاکټر صاحب تاسو ته صرف تاسو ته ډالۍ وي چې زما هم بس همدغه مختصر پیژانګلو ده زما خو بس همدغه مختصر پیژانګلو ده افغان یم افغان یم افغان یم عسکره ډېر ښه یو ځل ډېر زبردست مننه زما خو بس همدغه مختصر پیژانګلو ده افغان یم افغان یم افغان یم عسکره او زما په کور کې سدي په بارودو دی ټول سوي زما په کور کې سدي په بارودو دی ټول سوي تالا یم ویران یم عسکره ډېر زبردست او بل شعر دی هم ستا د توپ شعر مې دی تر اوسه په مغزو کې هم ستا د توپ شعر مې دی تر اوسه په مغزو کې زه اوس هم ستا د لاسه سرګردان یم عسکره ډېر زبردست بهترین او اخیري شعر مقطع ده چې ما ټول عمر تنها د تشدد مخه نیولي ما ټول عمر تنها د تشدد مخه نیولي قائل د فلسفې د بچاهان یم عسکره ډېر ښه ډېر او نو بل وی به یو مخکې به دوه شعر ووایه زویمه چې هرې ونې وایه دوه شعر فقط دوه شعر به دې مخکې وایي چې ژونده لږې سار شله ځواني مې ده ژونده لږې سار شله ځواني مې ده صبر شه قلار شله ځواني مې ده او ای غمه بس لاړ شه کنه ښه کنه ای غمه بس لاړ شه کنه ښه کنه یار شه کنه یار شه لځواني مې ده ډېر ښه زبردست او یو بل غزل به ته زه ووایم زما د خوښې غزل دی امید لرم چې ستاسو خوښ دی زموږ به یاره زما خو ډېر خوښ دی موږ به هم خوښي انشاءالله مسافرو به هم خوښي بلکل الله دې وکړي چې خوښې شي او د مینې رنګ او د جانان رنګونه یو شانې دي د مینې رنګ او د جانان رنګونه یو شانې دي مننه د مینې رنګ او د جانان رنګونه یو شانې دي زما د ژوند او د ارمان رنګونه یو شانې دي او شعر دی لکه چې زه او ته پیدا یو د یو بل دپاره لکه چې زه او ته پیدا یو د یو بل دپاره زمونږ یاره په ایمان رنګونه یو شانې دي مننه او شعر دی چې د سړي خواب د غریبانو حق په داسې بې دردۍ سره خوري د غریبانو حق په داسې بې دردۍ سره خوري د سړي خور او د دې خان رنګونه یو شانې دي ډېر او لکه سور ګل چې په لمبو کې سوځېدلی ښکاري لکه سور ګل چې په لمبو کې غورځېدلی ښکاري ستا ښایسته مخ او د پیزوان رنګونه یو شانې دي ډېر ښکلی مننه لکه سور ګل چې په لمبو کې غورځېدلی ښکاري ستا ښایسته مخ او د پیزوان رنګونه یو شانې دي او بل شعر دی چې د بې قصوره چې سر له تنې بیل پروت دی د بې قصوره چې سر له تنې بیل پروت دی د یو شهید او د دې ځوان رنګونه یو شانې دي ډېر او بل شعر د نفسي د هډو څوک د چا پروا نه کوي نفسي د هډو څوک د چا پروا نه کوي ژوند د محشر او د جهان رنګونه یو شانې دي او بل شعر د داس شعر مې ډېر خوښ دی چې ادمې ویستله جنت زه د یار مې خپل نه ادمې ویستله جنت زه له یار مې خپل نه سپیره رقیب او د شیطان رنګونه یو شانې دي او مکتب ادمې ویستله جنت زه له یار مې خپل نه سپیره رقیب او د شیطان
رنگونه یو شان دي او تنها د خلک داسې اس که غړی ولي ګرځي تنها د خلک داسې اس که غړی ولي ګرځي ګنې د خاورې یو انسان رنگونه یو شان دي ډېر ښکلی تاسو به بس وایي تنها د خلک داسې هس که غړی ولي ګرځي ګنې د خاورې او انسان رنگونه یو شان دي زبردست یو غزل پکې خاص سپیشل د هجران صاحب لپاره اسدالله هجران صاحب لپاره پکې غزل وګوره او موږ هسې هم راغلي یو ګران پټرول سوي دي چې خامخا چې اوس د هغې نه خو څه نه اساس شي که نه پټرول هغه هم راسره نشته زه هم چې یو نیمګړی دغه ته یم دا مې مسې مې خوښ دی بس خدای دې وکړي چې د خلکو هم خوښ شي انشاءالله خوښوي به مطلب دا خو نه دی که نه دته بل دی دا دوی ته دی اسدالله هجران ته دا بالکل دا تاسو ته دی چې خیالونه ستا د یارۍ اوس هم راځي خیالونه ستا د یارۍ اوس هم راځي افسوس په هغه خوارۍ اوس هم راځي او مونږ چې واړو مونږ ته به مور کوله د توربان دیو قیسۍ اوس هم راځي او زما او ستا نامه په چغو واخلي زما او ستا نامه په چغو واخلي هغه خارو په بلۍ اوس هم راځي او چې ستا د یاد د موسم وریځې راشي چې ستا د یاد د موسم وریځې راشي زما له سترګو جړۍ اوس هم راځي او د خپل بچی قبر لراشي جاړي د خپل بچی قبر لراشي جاړي د هغه کلی بوډۍ اوس هم راځي او هغه چې چا ورله خاوند وجلې هغه چې چا ورله خاوند وجلې خار ته خیرماره جینۍ اوس هم راځي منو په شان داسې بې پروا خو نه یم ستړي مزدور یتیم نه هر نه زما ویره کیږي او کونډې بچی ته وې د خان بچو نه لرې ګرځه کونډې بچی ته وې د خان بچو نه لرې ګرځه ګورې د کدي د خان شر نه زما یره کیږي ډېر او شعر دی چې د خدایا زار شمه احساس یې راله دومره راکړو د خدایا زار شمه احساس یې راله دومره راکړه چې اوس د خپلې کوڅې ور نه زما یره کیږي او د ای پی ایس او ډمډو له پښتون اور کې وسو د ای پی ایس او ډمډو له پښتون اور کې وسو د دې شهید منظر نه زما یره کیږي ډېر زبردست او مقتدا تما تنها ته ډېر په مینه مه راګوره تما تنها ته ډېر په مینه مه راګوره د محبت د ډک نظر نه زما یره کیږي ډېر ښه یو ځل مقته داسې بیا به ته ویم تما تنها ته ډېر په مینه مه راګوره د محبت د ډک نظر نه زما ویره کیږي دا زموږ پروګرام امتیاز احمد طاهر صاحب سره چې موږ وکړو ستاسو دپاره امید لرم 100% چې ستاسو به خوښېږي انشاءالله العزیز دا پاڼه د ځان سره لایک کوي فالو یې کوي ملګرو سره شریکه کوي په واتساپ باندې د پښتنو دا کوششونه چې کوم دی یو بل ته ولېږئ دا پروګرام موږ وکړو دا کوشش موږ وکړو دا موږ ځان لږ شان ستړی کړو دا څنګه تاسو ته ښکاره شو نو اوس د دې پروګرام اختتام کوو نو غواړم اجازه ده زه د بل اړیوه میزبان ډاکټر ربستان مومن د کیمرامین اسدالله هجران سره ستاسو د الله په امان